الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا مبارک سیرت دا سلسلہ دا اللہ پا توفیق سرا او دا غب رحم و کرم سر روانو واقعات تا تم کل دا ہجرت تا تم کل بینی دو جنگ مؤتا یا غزو مؤتا داغی تفصیل بین شیو بیغین بعد سریعہ دا ذات السلاسل داغی تذکر شیو بیوسو سریعہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لے گلیوی داغی بیان ہم پاخرنی بیان کی شیو بیداغین بعد رزو تاریخی او غٹ واقعی لہ دا غٹ واقعی دا چھے تاریخ پی بدل کڑے شوئے دے سم لو یا واقعہ او لو یا حادثہ چھے اللہ باغی سرہ خپل دین لے عزت ورکڑے دے خپل پیغمبر لے داغملگرو لے دا اللہ لخکر تا پی عزت ملاو شوئے دے او اغا واقع دا فتح مکی مکہ سنگ فتح شوئے دے غزوت فتح مکہ دا فتح مکی غزا دا بیو اوگت تاریخ تے او پا دیکی با تفصیلی خبری کی گی زکر چی دا گٹا واقع دا دیسی وڑا واقع ندا اللہ سبحانہ وتعالی پا دی فتح سر خپل کور خلاص کردے دے آغا کور چی آغا ہدایت گرزولے دے دا طول عالم دا پارا آغا کور اللہ خلاص کو دا آغا خلقونا چی آغا کافرانو مشرکانو آغا فتح مسلمانو تمیلو شوی دا چی باقی سر زمکی والا غپری دا اسمانونو والا مخوشال شوی دی او بید آغی نبات خلق ننووتی دی اللہ پا دین کی ڈلی ڈلی دیر خلق مسلمانان شوی دی نبات زمک پا دی بانی سم پلاقی دلی دا پا دی فتح سر واللہ سبحانہ وتعالی دا دی فتح تذکرہ پا قرآن کریم کی کڑی دا پا یوسو زینو کی لکا اللہ وی پا سورة الحدید کی لا يستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل ندی برابر آغا کسان چی خرچی کڑی دی او جہادونے کڑی دی دا فتح مکین مخ کی او آغا کسان چی اگوی بے خرچی او جہادو نے کڑی دے فتح مکی نبات دانی دی برابر اللہ اگر کرے ٹولو دا پار جنتو نے دی خود دوی مقام پا دیو چتے چی دا فتح مکی نمخ کی دا مسلمانان و حالات سخ تنگ سیاوا مسئلے ڈیری وی او پا دے کی جی چا خرچ کڑی دا او چا جہادو نے کڑی دن آگا ڈیر قربانی ور کڑی دا مقصد زمان دو چی دلتا ما تاستوی چی اللہ پا دی آیت کی دا فتح چی ذکر کرده دے نو داغا فتح دا کم چی دا مکی دا سورة النصر اکثر مسلمانانو تیاد دے اذا جاء نصر اللہ والفتح کل چی راغ لمرست دا اللہ والفتح و فتح دا مکی دلتا مراد فتح دا مکی دا وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ اَفْوَاجًا
او وی بنی ته خلق چې نه نوځي به په دین د الله کې ډېری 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 خلق به نه نوځي د الله په دین کې ځکه چې د مسلمانانو یو لوی هدف په اهدافو کې هغه دغه و چې د الله کور هغه د مسلمانانو لاسونو ته راشي او هغوی هلته خپل عبادات شروع کړي خپل عقیده هلته خوره کړي خپل ژوند هلته داسې تیر کړي لکه څنګه چې غواړي نو هغه هدف الله پوره کړی دی او بیا دې فتح نه بعد په نورو کافرانو باندې روعو پرېوتو چې یاره مسلمانانو هغه مکه فتح کړه نو پاتې څه شو نو بیا به هر سړی روانو اسلام به یې قبلو د دې فتحې سبب څه دی اول به سبب ذکر کو هر جنگ هر غزه د هغې یو سبب وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دیسې اچانک خو نه دی روان شوی د مدینې نه چې ځو مکه فتح کوو حالانکه دا صلح ده که تاسو ته یادي صلح شوي د لسو کالو لسو کالو دپاره جنگ څه دی بند دی نو څنګه پیغمبر شي خو دې به سوجوي که نه هسې خو نه دی روان شوی هغه وجه دا ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله صلح وکړه په حدیبیه کې او هغه هلته مونږ تفصیل بیان کړی دغه صلح په بنودو کې او په نقاطو او په هم پوینټونو کې هو دا خبره وه چې څوک د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ملګری کېده غواړي او د هغه په عهد او لوز کې ننوته غواړي هغه د هغه سره شو او که څوک د قریش سره ملګری کېده غواړي او د هغوی په عهد کې ورننوځي او د هغوی په عقد کې ورننوځي ننوته غواړي ننوتی شي بیا ورسره دا خبره لیکلی وه چې کمه ډله او کم خاندان کمې قبیلې چې ځان ملګری کو د پیغمبر سره نو دا به داسې شمارلی کېږي لکه د مسلمانانو سره چې چا په دې ډله باندې حمله وکړه نو حمله یې په چا وکړه په مسلمانانو یې وکړه او کم خاندان چې د قریش سره ملګری شو که چا په دوی باندې حمله وکړه نو دی حمله په قریش باندې وکړه دا خبره په هغه صلح کې ولیکلی شو په دې باندې اتفاق وشو که چا ممله وکړه هر قبیله چې د مسلمانانو سره ملګری کېږي د مسلمانانو سره ده په دوی حمله په مسلمانانو حمله ده او هر قبیله چې د قریش سره ملګری کېږي نو په دوی باندې حمله ده په قریشو باندې حمله ده نو پاگه ټیم کې خزاعه خاندان چې کوم خزاعه قبیله هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ملګری شو د هغه په عقد او عهد کې ورننوت او بنو بکر خاندان چې کوم بنو بکر ابن عبد منا دا ورننوتو د قریش په عقد او عهد کې بس وي موږ د قریش سره یو صحیح شو نوز دا خوزا عادا دا مسلمان هم ملگری شو دا گوی که بشمار لکی دا بل بنو بکر دا دا قریش سره شو خد دی بنو بکر او خوزا عا پا منسکی دا پوخان جنگون روانو دی دوانو قبیلو پا منسکی دا پوخان جنگونو یعنی دا اختلاف پا دوی که دا گا تیم ننه شروع شه بلکه دا جاهلیت دور نا خوزا عا و بنو بکر دا دیو بالخصم دشمنانو نو کله چې دا صلح وشوه دواړه قبیلې په آرام شوې او جنګونه یې بند شو ځکه چې دا خو د قریشو سره شو د مسلمانانو سره شو او د هغوی په منځ کې صلح ده دې بنو بکر خاندان دا سوچ وکړو چې راشه موقع ده او خپل بدل به واخلو هغه زوړ بدل چې په موږ باندې پاتې دی د خزاعه نه به یې واخلو هسې هم جنګونه بند دي خزاعه خو دا هغه خاندان خو په ذهن کې هم نه راځي چې دوی به په موږ حمله کوي خو موږ به پرې اچانک حمله وکړو او نقصان به ورته ورسوو نو نوفل ابن معاویه الدیلی دی راووتو د ځان سره د بنو بکر خاندان یو ټولګی هم راوویستو
تر دې چې دوی خو زعب پسې راورسېدو د شپې او هغوی په امن کې اوده پراته وو، خود امن کې اوده پراته وو ځکه چې هلته صلح شوې ده او هغوی د مسلمانانو سره دي، دا د قریشو سره دي. هغوی په یو ځای کې اوده وو او دیره وو چې هغې ته ویل کېږي الوتیر، دغه ځای کې اوبه وي او دا خوزعه خاندان ولې د اوبو په خوا کې پراته وو. دوی د شپې ورلو دا بنو بکر د شپې چې ورلو نو هغوی بعض څوک اوده وو چا مونځ کو چا څه کول، اچانک پرې حمله وکړه نو بعض کسان یې هلته مړه کړو او هغوی د دوی نه وتښتېدو نو حرم ته ورننوتو. حرم ته لاړو، چې حرم ته کله ورسېدو نو هلته بنو بکر نوفل ابن معاویه ورسره میلاو شو، نو هغه ته وی یا نوفل إنا قد دخلنا الحرم، من حرم ترى أنا نوتي لبنو بكر وتوي نتات استعرب رايدو إلهك إلهك أغو توي نوفل وتوي ولا إله اليوم يا بني بكر، بنو بكر خاندان أن إله نشتي ألا ما يدوي مات أو ما مات زمان معبود رايدوي. أصيبوا ثأركم، قبل بدل أخلي ويخلي، فلعمري إنكم لتسرقون في الحرم، تاسو په حرم کې غلاګانې کړي د مخکې نه په غلا مشهور یې، نه تاسو به اوس دلته څه منه شي خو خپل بدل به اخلئ که نه. نو د خزاعة قبیلې دغه جماعت دوی وتښتېدو، بنو بکر پسې شاته دي او تورې پسې راګستې دي. نو دوی د بودیل ابن ورقا کور ته ورغلو. بودیل ابن ورقا دا د دې خزاعة خاندان مشر دی، دا کوم کسان چې په کومو چې حمله شوي د راوتښتېدو دغه بودیل کور ته ورغلو نو هغه دروازه بنده وه د هغه د کور او بودیل نه و، او د شانه پې بنو بکر خاندان راغی. نو ځکه د بودیل د دې دروازې په خوا کې د هغوی نه شل کسان مړه کړو. ها دغه ټیم کې غدر او خیانت څه شوی دی چې د قریشو بعض کسان په کوم شریک شوي دي؟ د خزاعة د کسانو په دې وجلو کې د قریشو هم بعض کسانو لکه صفوان ابن امیه، حویطب ابن عبد العزة، مکرز ابن حفص، عکرما ابن ابي جهل، سهيل ابن عمر، دوی ورسره هم شریک شوي دي چې دا بنو بکر خو زموږ ملګري دي، راځي چې دوی دا خزاعة ولو وجني موږ به پرې ورشو. دا د شعبان میاشت و، اتم کال و شعبان میاشت و. بیا وروسته قریش په دې کار باندې ډېر پښیمانه شو چې موږ ولې د بنو بکر سره مرسته کوله، ځکه چې دا خو موږ صلح ماته کړه، زموږ او د پیغمبر په منځ کې صلح شوی وه. نو حارث بن هشام راغی په ابو سفیان پسې، په ورځو کې لا ابو سفیان نه و مسلمان شوی، او خبره ورته وکړه قریشو کې بعضو کسانو دا چل کړی. نو هغه ورته وی چې دا خو ډېر د شر کار شوی دی، و دا اتساتی چی و والله لیغزونا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، دا محمد بابا مانگ بانی عملہ کئی گو رکا دینا خبر شو، تکی چی صلح شوی لی جنگ بن شوی سنگ دا کار شوی. الگرس چی کلا جنگ ختم شو نو دیدی خزاعة قبیلی یو کسو عمر بن سالم الخزاعی اگر اوتو لار با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بسی مدینیت، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا جمعات کی ناسو را صحابہ کرام سرا او دے پسی ہو رہ گیا ہو شیرون ہے ہوتا شروع کرو ایک دم، یا رب انی ناشد محمد حلف ابینا و ابیه الاتلد قد کنتم ولدا و کننا والدا ثمت اسلمنا فلم ننزع یدا. ذرا غلی مخفل پر یاد میرا وڑے آغا کسانو سره چې زمنګ د پوخانه ملګرتیا ده او حلف دی او زمنګ پلار نیکه لکه د خپل خاندان یادی او د بنو عبد مناف یادی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی خاندان زمنګ د پوخانه دی او بل سره چې دی معاهدی دی لوزونه دی ملګرتیا ده، بلکې تاسو زمنګ بچی او موږ پلاران یو، بچی وته به دی وی چې دا بنو عبد مناف چی کم ده دوی مور ده خزاعة قبیلی نوا
نو دې شي چې د دوی لکه بچی شو نو تاسو بچی منګه پلاران یو د یو بل کشران او مشران فانصر هداك الله نصرا اعتدى وادعو عباد الله ياتوا مددا نو مرسته وکړه منګه مرسته او د الله بندگان راوغواړه مرستې راوغواړه فيهم رسول الله قد تجردا ابيض مثل البدر يسمو صعدا دي سي لفكر تيار كتير الله بيغمبر بكيمي او اسلحي اچولي جنگ لرواني او دي سي بخكاري لك سنك سبومي بلقيه دك شان بلقيه في فيلق كالبحر يجري مزبدا ان قريشا اخلفوك الموعدا دي سي لفكر بسيبوزه دي سي لفكر لك درياب ده په دریاب چې د زګونو د چپی را رواني دغه شان لښکر پسې بوځي قریش ګوره ویسته لوز مات کړی پیغمبر ته لګیا دی ونقضوا میثاقك المؤكدا وجعلوا لي في كداء رصدا ستا هغه مضبوط لوز چې کوم تا د هغوی سره کړی و ستا هغه مضبوط لوز چې کوم تا د هغوی سره کړی و هغه یې مات کړی او په کدا علاقه کې او په کدا علاقه کې هغوی موږ ته ما ته راجمع شي وما ته ناسو وزعموا ان لست ادعو احدا وهم اذل واقل عددا په کدا علاقه کې ما ته مشرکان ناسو چې دې چاته خبر ونه رسي او شكرا بسرائنا ولي وهم اذل وغخزل لدي واقل عدد اشمار كم لك دي هم بيتونا بالوتير هجدا وقتلونا ركعا وسجدا فمن باندي هم لكري وپا وتير علاقك تو سرك سات مخي مو بكين جدو وتير كي پا وتير علاقك فمن باندي هم لوكرا پا ديسي حالات كي چي باس پا من كي پا ركو كي و باس پا سجده كي و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جی کل دا خبری ختم کردی و ختمی شوی وی نصرت یا عمر بن سالم مرست دیو شوا ستا مرست بکی فما بریح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حتی مرت بهم صحابہ پاسمان کے وریز رخ کار شوا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ان هذه السحابة لتستهل بنصر بنی کعب دا وریزا زیر را کئی دم رستی چی مرست با دا بنو کعب دی خوزاعت بنو کعب ہم بے لکی دا دوی مرست با کی بیا بودیل ابن ورقا را گئی بودیل اگر دروازی بخوا کی جنگ شیو کرے دا خوزاع مشر ناغم دزن سر سکسان روان کرو رالو مدینی تا او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی تفصیلی خبر ورکو او دے وطوی چه قریش گره ده بنو بکر مرسته کڑی ده ده یقینی خبره ده بنو بکر مرسته کڑی ده و ده خوزاعه کسانی بیوجه لی دی بیا ده وفد روا پش و لار مکیت خوزاعه قبیلی ده کم کسان چرا گلی قریشو تب بتاولگی ده جاخه جوڑه شوید و سم جاخه جوڑه شوید یه ریدو چی سب کی انجام بایده کار سر وزی ناغوی یو هنگامی استشاری مجلس رو گوختو دا مشوری دا بارا چی سبا کو مجلس شورای که نو نباغی که مجلس شورا دا خبر وطا کلا چی ابو سفیان بولی گو مدینی تا او دے با دا عهد او دا سلحا نوی کی تازه بکی چیزا و چیزا شیوی دا غشیوی دی او دا سلحا بنو رسکو بیا بے نوی کو بیا بے تازه کو او بیا با دیسی نکیگی دیسی با اوکوی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا پتو چی دا قریش بسکی اتا اندازه لگی دلی و او دیوی ملگرو تا کأنکم بی ابی سفیان ما تا دیس خکاری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتوی چی ابو سفیان برازی او دید پارا برازی چی لیا شد العقد و یزید فی المدہ دی با دا مدد دیره اوی بچی دا لو استازکو دید پارا برازی ما تا دیس خکاری خیر ابو سفیان دا مکین رووتو نو کل چی دی عصفان علاقی تا ورسیدو
ابو سفيان عصفان لقيته ورسيده نقلته وسر بوديل ابن ورقام الى وشو بوديل ده خزعاء خاندان ده مشرك كم مكينه مدينه تلو بيغمبر له خبر وركو ناخذ مدينه وبسر روان دي وسر بلارك الى وشو من اين اقبلت يا بوديل بوديله ده كم زين رالي هذا فتو جدي خزعاء قبيله مشر ده قبل زيتنه تل مدينه تلو ناغوتي سرت في خزاعة في هذا الساحل وفي بطن هذا الوادي بس ده زمان ده خالدان سكسانو يقرزو دي ساحل تربت بوزو دي وادي تربت ودي خور تربت بروزو دي سيبا چكر راوتيو ابو سفيان وتي او ما جئت محمد تد محمد صلى الله عليه وسلم خوالا غنية تلي ابو سفيان ديرو خير سر اغو تي نانا هل تنم تهل تسكو فسيب بودیل لار مکیت روان شو مکیت ابو سفیان وی زده معلومو مچی ده مدینه تلی گنه تلی حسنگ بی معلومی وی که ده دوی ده سورلی ده وخان مدینه تلی نو دو بلازم آغا سر خوللی چی بایی که بیده کجوری مخوللی نو رازی چی کمزی که دوی ودری دلی ده آغا زی گورو کمزی که چی آگوی دی رشیوی دی وقی تیر کرده اقزی تا ورلو نو آل تا دی اوخانو آگا پچی پرتی آگای رواغ استے و دیسی ما تکرنو پایی که دن دا کجوری اڈو کیا وو دا خدا مدینی نخدا کر دا مدینی نخدا دا کجوری خوال تا دی کر وی احلفو باللہ پا اللہ قسم خرم لقد جاء بودیل محمد بودیل پا محمد صلی اللہ علیہ وسلم بسی تلے دیکی شک نیشتی دا غی نخدا کر دا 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 کجوری دا دانا و دا عدوکی دا دا مدینی علامه دا چی دوی تلی دی مدینیت بیا ابو سفیان رووتو پل سفری بورکو لار مدینیت ورسیم نو دا دا لور خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پنی کاکی وکن راملا ام حبیب رضی اللہ عنہ نو دا اول ورغی دا غی کورت چیز لور دا غی سر پر ملاقاتو کمول او غیت بخبره کم ایمان ستوی دا واوری کل چی دیر آگه او کیناستو والاو پیو تلائی باندی دی لور پا دی کور کی طوتو عنه ناغیت اگر تلائی را طول اکڑا ابو سفیانو تی لوروی پو نشو مستاب دی کار بانی دا تلائی زمان قابل نده و کنزه دی تلائی قابل نیم تا خود تلائی چطائی چی صدا قدر اطولک و تیوی بل هو فراش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا تلائی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تلائی دا پا دی اقدم مکی پا دی بریوزی و انت مشرک نجس او تم مشرک و پلیتی فلم احب ان تجلس على فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم نو ما نغوخت چی تدا پاک انسان پا تلائی بانده کینی دیتوی ایمان دیتوی تقوى دیتوی جذبا دا اللہ دا پار غیرت دا پیغمبر دا پار غیرت دا قرآن و دا حدیث دا پار غیرت و دا هر سب مخی که دا خپل خاندان دا مور پلارنا دا پیسونا دا مالا و دا دنیانا دا هر سنة بدا مخی که محبت دا اللہ سر او محبت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر محبت دا اللہ دین سر چی دا زوروری دا هر چا سر دا محبتنا نو دا ایمانی جذبا ازدکی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا بی بی رملا ام حبیب رضی اللہ عنہانا أغوتي لقد أصابك يا بنية بعدي شر زمان بادو يتادر شر درسي در بدل شيوي بي أبو سفيان وطوبة پیغمبر صلى الله عليه وسلم بسي وراغي وطوي يا محمد أشدد العقد اي محمد صلى الله عليه وسلم دا عقد بيا مزبوطو دا لوز بيا مزبوطو وزدنا في المدة ودا مدت بم ديرو نا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطیو لی دیل راگلے اسم ویو دیل راگلے ابن ویلوی سی چل شوئے دیس
زاني زي كذي زنيم خبر ولي سشير ندم معاذ الله ويبالله بوري بناني سيسو من الاشير نحن على عهدنا وصلحنا يوم الحديبية منكم باقبل لوز ماني مزبوط ولا لي وكم لوز سيبو حديبية كي شيو لا نغير ولا نبدل نبس تبديلي راولو نبقي ستغيير راولو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولی جواب ورنکو دیو تونو ایچاو رازی رسول ها بزیادو کیا مدت بزیادو ابو سفیان تا پتہ ہو لگی دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جواب نور کی لار پا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پسی ناغت ہوئی تی پیغمبر تا کسا پارشو کی ناغوی ما انا بفائل دا کارغزنی شمکوالی تا دیسی خبر ہے جسا بگی گوتی نواما یہ سید لار پا عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ پس وی تا پیغمبر تا سفارشو که چی دا عقد نوے کی او دا مدت پا گڑیر کی آغوی وی اَنَا اَشْفَعُ لَكُمْ الٰى رَسُولِ اللَّهِ صَلَى اللَّهِ عَلَيْهِ سَلَّمْ زَ زب و سفارش کو مستا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تھے چی یو ذرہ شیر اسر پلاس کی کے نسے شیر پاقید اسرم جنگ کو مسا اور تو ایلار شاہ خبر ہوتا رسول ہیو کا پہ روایت کی رازی چی آغا ہوتوی وی آغا و آغا لوزون آغا احدون زرہ شوی دیوی آغا احدون پری شوی دیوی وما كان منه مقطوعا فلا وصله الله او كم عهد چه مات شوه ده اللا ده بياد سر نجوله خبر ختم شوه ناغو تهوه دير بد انسانه خبال ولی ساتلو چلتا لندرسي بلال پا عثمان بن عفان بس وی تو تو آگوی زمان خبر خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبر ہے آگا سر خبر ہو کہ جی سوی دا قضی ہے زمان سوی بیا ابو سفیان لڑ پا علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ پس او دا آگا لور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لور دا علی رضی اللہ عنہ بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہ ملتناستا او حسن بن علی رضی اللہ عنہ آگا ما شومو دا دی مور مخی تا گرزیدو را گرزیدو و تیوی اے علی ابو سفیان و تیوی وی تغو خیر حمدیل انسانی قد نرم انسانی خپل ولید زمانگ منز کی نیو حاجت میرا ولده چی ما واپس نکی فشفع لی الى محمد صلی اللہ علیہ وسلم زمان سفارشو که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم علی و تیوی وی حکا یا ابو سفیان ابو سفیان تباشی پیغمبر خود آغا کاری را دکڑی دے چھ منگو تبکیم سنی شوئے لے تسنگوی جلال شر حبر آسر نا ابو سفیان دکا ٹیم کی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غلور التوا فاطمہ اغیتے وازکو یبنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اید محمد لور حل لکی انت اموری بنیکی هذا فیجیر بین الناس دی زویتے دی ہوئے اغما شمی ہوتے یاد کو ویدت دیو ہے چی اعلانو کی دا امن و امانو خلق لپنا ورکی فیکون سید العرب الى آخر الدہر دا عرب و مشر بشی زمانی پوری یا دیگی بدا خبر نا گئو تی واللہ ما بلغ بنی ذاک ان یجیر بین الناس زمان زیو دا اوڑی کے ما شم دے دے بس سب امان ورکی خلق لاؤ سب خلق لپنا ورکی او دا پیغمبر با مقابلے کی بسوک پناہور کی دا کارنی شکیل ابو سفیان بنا دنیا طول تکتو رشو بدگا تیوی علی رضی اللہ عنہ تیوی یا ابا حسن انی ارا الامور قد اشتدت علی فانصحنی خبر لینا سختشیوی ترا تسوی علی رضی اللہ عنہ تیوی ابا تیز سوی مطالب صفحی دا درکی خود تاکو بخبل دا بنو کنان خاندان مشری اگو یاو وی لارشا پخپل دا امن و امان اعلانو کوزا ورنوزا دا پیغمبر پخواکی ودرگا دا امن و امان و ازمان دا ربنا اعلان دا و بیازا
ابو سفيان وتي داو مال سفيد راكي قالوا ما تدي خاص نخكاري جي فايده بدركي وتوي سراتو خاينو ودغ كارو كان ابو سيد ابو سفيان ورغ جمعه مسجد النبي تو التودري ويا ايها الناس قال لك ووري زمان تربنا دامنا واماني علاج اخبلت ربنا اعلانك بي پیغمبر صلى الله عليه وسلم تو وما دا اعلانك امید دے چی زما دا اعلان بسوک نرد کئی نبی واپس کئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی انت تقولو ذالک دا خودتو ہے مقوسن دیویر دا استاد ربنا اعلان دی بس آگا اخبر اختو خطو روان شو لار مکیت ابو سفیان لار ابو سفیان چی کل واپس را گئی قریش را جمع شوی دی طول او ما وراءک هل جئت بكتاب من محمد او عهد سدي وكلو س كتاب دي راولو صلح دي راولو سخو دي راولو من تو خايا كان اغو تو اسم من دي راولو اغا انكارو كو جواب نراكو پا ملگرو بس اللعلم وي ددغ انسان چه سنگ تابداري دا ملگري كي دي سما سوك نده دره دا ملگري سنگ تابدار دي وي دا ابو قحافة بزوی بس اللعلم وي باقا كي خود سر از خير نو ابو بكر صدق ياتي خطاب پس جو پسی ورلم فوجدتو اعد العدو زمان گر طول نو چد دشمن در قلی علی رضی اللہ عنہ پسی ورلم فوجدتو الین القوم اگر پدی طولو کی نرمو ناغرات بی ایو کاروی نو موکو پتنی چیسا فائدہ بکی او کنا بکی او تیسی دی تیویلی وی ما تیتا کشان خبر کردی تی او ما تیتا وی چیتا غزال مشری دا بنو کنانا دا قریش مشری نوی پیغمبر دے دسوی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے دسوی قریش ہوتے ہوئے اگر دا قوی جی دا خودتوے انت تقولو ذالک قریش ہوتے ہوئے لکوی غرق شی دی علی رضی اللہ بتابا ایسی لوبا کرے دا ایسی ٹوغے دا پوری کرے دا و جئتنا بما لا یبنی عنک ولا عنا شی دا دیسے خبری دی روڑی چی نبکی زمانگ سے پایدشتی و نستا ایسی لاری و رالی ناگو تی ما تم بل دا غیو الارو بے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عائشی رضی اللہ عنہ توی وی وی زمان دا جنگ سامان تیار کا او دے و توی یہ چاہتا بسنے رہے جا چرتا زو بلکل بدا خبر پٹا ساتھ او خلقو تیم ویزان تیار کئی سری بدق ویزان تیار کئی نا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ راگے پا عائشی رضی اللہ عنہ پس اگلی گیا و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لیرہ سامان تیارو وی لروی اعمر کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انتو جہیزو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیتا عمر کرے وی آو آگوی لی چا سامان تیار کر وی فا این ترینہو یورید اسوی کم جیتا براوانی آگلی وا اسی مونی تکی جالتا پیغمبر تسوی لیو خبر با پتا ساتھ ہاوی لعلہو یوریدو بنی الاسفر باگا زیڑو بسی بسی او زیڑ بنو الاسفر دا رومیانو تولے کی کی دیشوی پر رومیانو بانی عملکی اگیل بزن تیرے اگا بیا گلی شوا خوی فلعلہو یریدو اہل نجد کی دیشی نجد بانی عملکی نجد والا بانت ابیا گلی شوا فلعلہو یریدو قریشا کی دیشی پر قریش بانی عملکی اگا بیا گلی شوا اسی مونے پا دیکھیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را ابو بکر صدیق و تیوی یا رسول اللہ اتوریدو ان تخرج مخرج یا رسول اللہ چرت خدا و توی را دلی دا ویاو نوی رومیانو بانی ورزی که وینا اہل نجدوالا بانی ورزی نجدوالا بزی وینا فلعلک توریدو قریشا قریش بزی ورزی کس وینا قریش بانی ورزی ابو بکر صدیق وطوی علیسا بیننا و بینه مدد یا رسول اللہ زمان منسکی کو ٹیبلا و نسول حکی وی علم یبلوغ کما ما صنعو بی بنی کعب تا تکیسی پتہ نہیں لگی دلی چی بنو کعب سر اگوی سی چل کڑے خوزا آئی سر دوکے ور کڑے دکن خو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آگا جیہت چاہتا ونوی ابو بکر صلی اللہ خبر اکڑا بس نوری چاہتا ونوی چی کم ترب تروان تی خو سوخ بادی وطبی اوی چیز نو طول تے اعلانو کو وی زن تیار کے خلقو زن تیار کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانڈو تم
اعلان ولګو فوشه چې کوم باندې وی کلیو چې ځان تیار کړي. نو بعض خلک مدینې ته رالو او بعض په لاره کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ملګري شو، لکه بنو سلیم خاندان د په مدینه کې مدینې ته نه راغلي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم په لاره کې دوی سره ملګري شو. او بعض قبیلې مدینې ته رالي، لکه اسلم، غفار، مزینه، اشجع، جهینه، د قبیلې مدینې ته رالي. او دې چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره یو لخر جمع شو د لسو زرو کسان لوی لخر جمع شو لوی. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا دغه ټیم کې دعا وغوښته، وی اللهم خذ العیون والاخبار عن قریش حتى نبغتها في بلادها. یا الله د قریش د جاسوسان د هغوی د پریکه د هغوی د هغوی ته د خبر رسېده پریکه، یا چې هغوی ته د سره خبر ونه رسي او موږ به هغوی باندې اچانک حمله وکړو. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم روان شو په داسې لارو کې چې هغه د دوو غرونو په منځ کې، او په هر غر باندې یو ټولګی به ودرولی په دې غر په دغه غر په منځ کې به خپله روان، او دا به وي چې څوک راځي او تاسو یې نه پېژني واپس کوئ. ناشنا کار پیغمبر صلی الله علیه وسلم بل وکړو، یو سریه ولېږله ایضم علاقې ته، دا ایضم د مدینې نه داسې شپږ دېرش میله کې دی. او مخکې ما د دې ایضم علاقې یو تذکره کړې وه که چاته یاد دی، هغه علاقې ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ابو قتاده ولېږو، وایي بس دا کسان ستا سره ملګري شو ځه چېرته وي رسول الله، ایضم ته ځه. نو دې نه بالکل دې چې ښکاره شو خلکو منځ کې مشهور شو چې حمله به کوم ځای باندې ده، ایضم علاقې باندې دي سغاغه طرف ته لاړ. هلته چې لاړ بیا د هغه ځینه واپس بیا راغلی د پیغمبر سره بیا ملګری شی و. نو دا کار پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې دپاره وکړو، دا کار یې دې دپاره وکړو چې خلکو ته داسې ظاهره شي چې موږ هغه طرف ته ورغلي یو. په دغه دوران کې یو ناشنا کار وشو، هغه ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله هم مکمل تیاری وکړو روان شو مکې ته، حاطب ابن ابي بلتعه رضی الله عنه صحابي دی، هغه په دغه ټیم کې یو خط ولیکو قریش ته، او په کې ولیکل چې پیغمبر در روان دی حمله کوي په تاسو باندې. دا خط یې ولیکو، او د مزینه قبیلې ښځو هغې له ورکو، او هغې له مزدوري وټاکلې چې زه به تاله دومره مال درکم خو دا خط به قریش ته ورسي. دا حدیث او دا واقعه په صحیح بخاري صحیح مسلم کې شته. علي رضی الله عنه وایي وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم زولی گلم، او الزبیر بن العوام او ابو مرثد یا ابو مرثد الغنوی رضی الله عنهم، دا دریوانه ولی گل او دا دریوانه شاه سوارانو. وی تاسو لارشی و علاقیت بورسی روضت خاخ، اگر علاقیت و لکی روضت و خاخ دا دا مکی و دا مدینی پا منسکی دا زید التی او خزدا اللہ اس پیغمبر تدرس خولی هلته یو ښځه د مشرکانو د هغې سره یو پاڼه ده، یو خط دی. بعضې روایتونو کې دې نوم هم راغلی چې دې نوم دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم، ورته نوم یې ساره دی، ساره. نو د هغې سره یو خط دی د حاطب بن ابي بلتعه چې مشرکانو ته لیکلی دی، هغه خط ماله راوړی. خوی صحیح ده. علي رضی الله عنه موږ روان شو، هم پاک قضی کی منگ دا زنانه ومون دا کمزی چی منگ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کرده بلکل آگ قضی تا، وی منگو توی چاگر کتاب چی شو، اپانه چی شو، اگوی چی ماسر خوی سن نشتی، وی منگ دا اگر سورلی ودر والا سامان مولا طولوکا تو سبکی نو. وی بیدی ملگر ووی چی ارد دیس رسن نشتی، وی ماو توی چی گورا دا خوتا اس تبت دا گره چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دروغ نوی اگو یا نو یا گسنگی گلی جی دی سر اشتی اشتی ہو سر بس ہوتے ہوئی وی قسم می دی کدا کتاب دی راو نوی سو دا خط کنا نو دا جامی دن ٹولی ہوگا سوا پا دی ہوئی روالا بس آگی دی خپلی بڑی تلاس کر دی بڑا کیا اگر خط پٹ کرا اگر رو آگستو او دلی ورکو دی اگر خط ویڑو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی خط کولو کو پای کی لکلی جی قریش تی لکلی دی پیغمبر در روان دی بتا سو عمل کے، دا دی ناشنا موقف
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوک دے جذبات و خبری نی داری کیو سڑے رہو لگیو لیکنن سبا دا سی دیر دی دا کفر دا ٹاپو مشینان داری کی دا کفر ٹاپی لگوا و یا حاطب ما حملک علی ما صنعت حاطب دا دی سکار کردے ولی تحقیق پکار دے ولی تدا کر کردے اگر یا رسول اللہ تعجل علیہ تادی مکوا یا رسول اللہ فیصلے کی تادی مکوا زمورتت شوی نیم نمی دین برے پاو دے او ندا چی زب کفر رازی منا بیدی ولی دا کر کردے و یا رسول اللہ تا پتر چی زب قریش کی خونے ما خدا بوی حلیف یا ما بل خاندانی ما خدا بوی سر پا حلف کورن نواتے ما دا بوی سر ملگرے ما آغا وقت کی دا پوخانے یعنی دا کم مهاجرین چی را گلی دی دا مکی نا مدینی تا نو دا خو قریشو کی دی کنا اگو تیاو نو دا دوی حالتا خپلوان شتی چی دوی دا بچو خیال ساتی دکی چی حالتا اگوی با قریشو کی دی کنا و زمان خو سوک نشتی چی زمان دا خاندان حالتا خیال و ساتی زمان خو نسب نشتی با قریش کی کنا اول تا زمان خاندان پاتی شوی دا بچی پاتی شوی دی ما تا دا پتو عید اللہ پیغمبرہ چی اللہ بتا زور ورکی پا کافرانو باندی دا ما تا پتا دا کسی دا خط ولی گم اکو بین دی و ما دا کار دید پارو کو چی ان اتخذ عندهم یدا یحمون بها قرابتی زبا دا خط دوی تا ولی گم نو دی با سبال زمان بچو تا وخپلوانو تا نقصان نرسی و بچی یرا حاطب خودی را خیگڑا منگ سر کرده و منگ لی خبر را کرده دید پارو می دا کارو کو ولم افعله کفرن والارتداد عن دینی او دا کار ما دیده پر نده کده چیز کفر تاوڑه دلم یا مرتد شوه ایم چی دا خبره اکده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اما انهو قد صدقه کنه سڑه رشته اوی دا کار دا دیده پر کده پی روایت کی رضی چی صدق رشته اوی ولا تقولو لهو الا خیره دا تا بسنو آئی گره عمر ابن خطاب اوی یا رسول اللہ انهو قد خان اللہ و رسوله والمؤمنین ایده اللہ پیغمبره تو رشته وی رشته وی خواه خیانت کرده دا اللہ سر و دا اللہ دا پیغمبر سر و دا مومنان سر خیانت کرده فدعنی اضرب عنوقه مال اجازت را که جلا سرتی ہوا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا انہو قد شہید بدر انده بدر بغزا کی شرک شه اولی تا تا پتا دا نا چا اللہ را اخکار شہید و بدر والا تیویلو اعملو ما شئتم فقد غفرت لکم تاو چی سکوی کوی ما بغلیه دا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ دستر گنووخ کی روانی شوی او دیوی اللہ و رسولوه اعلم اللہ و دا اللہ رسول خبوئی کی نبی اللہ دا آیتونا نازل کرو دا سورة الممتحن دا ولنی آیتونا یا ایو الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی و عدوکم اولیاء اے ایمان والو زمان دشمنان و دخبر دشمنان دوستان مجھوڑا وچی تاسو و تدمین محبت خبری لے گئی دقا ایت کی دا اللہ وی دی خلکو دا حق نا انکار کرده دی خلکو پیغمبر ویسته دا مکینا تاسو ویسته دا مکینا پا دی وجہ ان تؤمنو باللہ ربکم چی تاسو بخپل رب ایمان را وڑی نو دیسی کار با بیا نکوی اللہ وی و دیسی کی گورا اولنی وقف دلتا دا سوچ خبر آگا دا حاطب رضی اللہ عنہ معمولی سڑا خونه دیکن مسلمان صحابی او بیا پا مهاجرینو کی دے او دا اغا راز خکارا کوا گورا دا دلیل لے پا دیوانی چی دا خطانا او دا غلطین ساتن کے ذات غلا دے او انسان کمزور ہے دے دا دن خطا کے دیش دے پا غلطی کی واقع کی دیش انسان کمزور ہے اس دے گر حاطب رضی اللہ عنہ معمولی سڑا خونہ لے گئے دا بدر پا غزا کی شرک شوئے دے ہجرت اکڑے دے پیغمبر مل گرے حدیث کے پر اجتہادی خطا کی واقع شو ادا کوشش کڑا حدیث وہ یاسم گٹا دا اللہ او دا اللہ دا رسول دا اس دے پا دا کر دیدے پا روکم چیز منگا اخبالوہ دا نقصان نرسی بلا دا سوچ خبر دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم
هغه پراخه سینه دا پکې غټه فائده ده. پراخه سینه ښه پارام ورته وایي ما حملک علی ما صنعت. حتی به مې دا کار دې ولیکم، دا نه چې غوسه جوړه وی نیسي او څنګه ولې نه نه ښه پارام ولې لیکو دیسي. چې کله هغه خپله خبره وکړه وایي صدقه، سړی ښه رښتیا وایي، څه به ورته نه وایي. او بیا بل طرف ته فائده د عمر بن خطاب رضی الله عنه هغه ایماني غیرت ابه کې راښکاره شو. اجازه یې وغوښتو چې یا رسول الله اجازه راکړه، خو اجازه ورنه کړو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې قصې ته دې واقعې ته ډېر په نرم زړه سره وکتو او په ډېر پراخه نظر سره وکتو. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نظر ډېر پراخه و، تنګ نظر یې نه و. چې بس حاتم دا کار کړی بس مړی کوي منافق دی نه وی کچو څنګه ولی سوچی پکې وکړو بیا وي سړی رښتیا وایي. نو مؤمن له پکار ده چې هر ځکې د دسي چې حادثه ورته رامخته شي هلته سینه غټه ساتي، نظر پراخه ساتي. تنګ نظر به نه ساتي او نه به تنګه سینه ساتي. نو دې واقعې نه ګوره دا فایده راووته. یو مؤمن اگر که جنتی دی، حاتم رضی الله عنه یقینی دی چې څه دی جنتی دی، خو بیا هم په خطا کې او په ګناه کې واقع کیدی شي. کمزوری دی، ګناهونو نه پاک څوک دی؟ هغه پیغمبران دي. او کمال کامل ذات څوک دی؟ پوره هغه الله دی. د دې نه دا فایده هم راووته رد په تکفیریانو او خوارجو باندې. مسلمان به په یو ګناه باندې نه کافر کې، او یا ډایرکټ چې به تا کافر سره رابطه کړې ته کافر یې نه. بعضو که به دې ولیدي چې کافر سره دې لاس ملو کړو کنه، به تا به هم فتوی راشتاټ چې دا څه دی؟ کافر دی، دا مرتد دی، او دا درباري دی، او دا دغه دی، او دا دیسي نه. دیسې که وګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم حاتم ته کافر خو نه دی ویلی، بلکه الله چې به کوم خطاب کړی یا ایها الذین آمنوا، ای ایمان والو، ایمان والو کې الله دنه کړی دی، کافرانو ته نه دی ویستی. دې نه بله دا فایده راووته چې د خپلې غلطۍ اعتراف کول په دې سره به دې الله بچ کوي. هغه د خپلې غلطۍ اعتراف وکړو. دې نه دا فایده هم راووته چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د نبوت رښتینی نبوت دی، ځکه چې وګوره هغه څنګه خبر ورکوي د زنانه بالته یې رودت خاخ علاقه کې، نو خدای ورته الله ویلي که نه. دې نه دا فایده هم راووته چې معاف کول در ټول نه غوره کار دی. که څوک خطا شي نو د هغه اته معافي کول د ټول نه غوره صفت دی. دلته یو هسې یو فایده به ورته ذکر کوم زړه ته مې راغله. مصطح رضی الله عنه کله چې په عائشه رضی الله عنها باندې هغه بهتان ولګېدو، مصطح په کوم خبرې کړې وې که نه؟ هلکه مصطح هم صحابي دی او په بدر کې شریک شوی دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا په مصطح باندې حد قائم کړی دی، او دلته په دغه باندې حد قائم نه شو په حاتب باندې. نو په هغه ولې حد قائمیږي او هغه هم په بدر کې شریک شوی؟ کیدی شي بس نه نه هغه هم خطا شی دی، هم خطا شی دی، هغه هم خطا شی. جواب داری مستح چې کوم کار کړو نو شریعت د هغې حد ښوولی دی، او د دې کار خو حد نه دی ښوول شوی دی، نو ځکه په ده باندې حد قایم نه شو، په هغه باندې حد قایم شو. ځکه چې شریعت کې چې به چا باندې ته بهتان ولګې نو د هغه حد خو ښوول شوی دی. سورة النور کې شته که بل دینه دا فایده راووته چې حد قایمول دا غټه فایده یې د ساتي علمی مسله او فایده منه. حد قایمول، قصاص نافذول، شرعي سزاګانې ورکول، دا د حاکم وخت کار دی او دا د امیر او د مشر کار دی.
یعنی چې زما پاس متمه مر پاس هر شړې بریګه حدود بقای وي هغه مړ ک مرتد دی دغه مړ ک مونږ نه کوي هغه مړ ک جادوګر دی دغه رجم کړي زنا کړي دغه لاس پر دغه غوغا به جوړ شي دلیل پیدا دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم عمر بن خطاب رضی الله عنه چې کله دې تپوس کو عمر بن خطاب وی رسول الله اجازه درکو اجازه نشته مته دی چې مشر شتي نو سزا ورکول دغه کار دی د عمر رضی الله عنه کار نه دی ورسېدی په دې مسله کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مدینې نه ووتو او څو کسان وسره لزر کسان وسره او مهاجرین او انصار وسره ټولو او د روجې میاشوا د روجې میاشو او غوی روجې نیولې د رمضان میاشو لسم رمضان لسم او تم کارو د هجری بیا مکی ته په نولسم رمضان رسیدلې مدینه باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو صحابي مشر کو ابو رهم کلثوم ابن الحسین الغفاری بعض روایتونو کې راځي عبد الله ابن ام مکتوم مشر کړي نو څنګه به دواړه روایتونه جمع کو دا به داسې جمع کو چې ابو رهم مشر کړي په مدینه باندې عام او عبد الله ابن ام مکتوم مشر کړي په مانځه باندې شته امامتی کې به ته مشري پیغمبر صلی الله علیه وسلم روانو یو ناشنا واقع به کیدار پیښه شو یو علاقې ته ورسېدو ابوا یا ودان نو هلته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مور قبر دی نو حدیث کې راځي چې امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړی دی امام ابن حبان هم راوړی دی بريد بن الحصيب رضي الله عنه روايته من النبي صلى الله عليه وسلم سره فنزل بنا ونحن معه يزكي النبي صلى الله عليه وسلم كوشو من وسره دك زكي النبي صلى الله عليه وسلم تلا يدمور دي قبر زيارت له دك بريد جي كما واقع بيني ويدوركات منزي بيهوكو او بي منت مخروالا وعيناه تذريفان نسترقو نهوه كرواني عمر بن الخطاب رضي الله عنه بس ففداه بالاب والام مور بلاري بقربان كلو يا رسول الله زما مور بلاري دي بتا قرباني مالك سيچل تا بجاري وما دخ پن ربن اجازت غوختو جي مور د قبر زيارتو كم نو اجازت راكو او وما تي اجازت غوختو جي بخانه ولو والا منو د بخاني اجازت رانكو فدمعت عيناه دغه درس مې د سترګو نو وښکې روان شو نو دې ځکې فایده دا شوه چې د مشرک د قبر زیارت څه دی جایز دی او نهی د کافرانو دپاره بخانې غوښتو نو نهی راغلی دی چې نه به بخانه به نه غواړي او دې ځینه دا فایده راووته چې د مور و پلار اگر نه ختمی دون که حق په انسان باندې مرگ نه بعد می او اوچت بچه اوچت اولاد هغه چې مور پلار د پاره بخانه وړي د مرگ نه بعد د دې ټول نه اوچت بچه اوچت اولاد زمونږ پښتنو کې د ډېر ګټ کمې مور پلار د پاره دعاګانې د غوی په نوم صدقه دا غوی سره ښه کول د مرګ نه بعد دا به مونږ کې غټ کمی دی بس دغه ای چې په دې اولنې ورځ یو میخه غواله لکه دا دا بهګه ښه سړی دی او بیا وروسته ټوله جاخه دي کې روانې چې ځمکه به څنګه تقسیمېږي او مال به څنګه تقسیمېږي د دغه بچو کار دی چې هغه د دې مور پلار سره په صحیح معنو سره محبت نه کوي کم سړی چې په مور پلار مینې نه هغوی دپاره په مخه بخانې غواړي پیغمبر صلی الله علیه وسلم روان و بیا روان شو مخې ته مکې ته یو علاقې ته ورسېدو نبیق العقاب نبیق العقاب مکې او مدینې په منځ کې هلته ورسره ابو سفیان ابن الحارث ابن عبد المطلب میلاو شو یو قابل ابو سفیان صخر ابن حرب
دا ابو سفيان ابن الحارث ابن عبد المطلب ده رسول الله ده ترزويري حارث ده رسول الله ترديك ده غزويري او ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم رورم ده رزائي روري ده حليم السعدي السعدية پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده غي پيس كلي دمس كلي نو يو پا دلارك ابو سفيان مخي لراغي دوهم عبد الله ابن ابي امية ابن المغيرة دیم مخیل راگه او دا دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی ترور زوی دی دی عاتکی زوی دی و عاتکا دا دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی والد سے خوروا دوان خبل مخیل راگه دا یو دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی تر زوی دی و دا دویم سلی دی ترور زوی دی او دا دویم چی کم دین و دا دی ام سلم رورم دی ام سلم رضی اللہ عنہ دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بی بی دا غیر رور دے دا پلار دے طرفنا پا مور کے وزر نہیں شرک پلار کے وزر شرک تھی دا ابو سفیان چیو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر نبوت نمخ کے دیر خو خوچی کل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا نبوت ملاو شو دا شاعر و شاعر دا ابو سفیان یاد ساتھی گورے دا آغا ابو سفیان ندے گورے آغا مشہور نو دی ابو سفیان با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی پا شیر و شعری کی دیری بدی ردی وی دیری تنکڑا و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بی انتہائی تنکڑا او حسان ابن ثابت اگا مشہور شیرون جی کم دی حجوت محمدا فعجبت عنه وعند اللہ فی ذاک الجزاء حجوت محمدا برا تقیا رسول اللہ شیمته الوفاء دا مشہور اشعار اگر دبرت کی ویلی دی حسان رضی اللہ عنہ دی ابو سفیان پرت کیوئی دی دب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی بشیر و شعری کی دیر بدی ردی ویلی دا دویم چی کم دی عبداللہ ابن ابی امیہ سیرت کی رازی چی کانا من اشد الناس ایذاءً لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیر زیاد تکلیف دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تبا مکہ کی رسولی باز ما زکر کڑی مو پا آگا سیرت پا ولنی در سنو کی نو دا دوانی چی کری دی پیغمبر مخیل رالو اعرض عنهما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مخوارا اگوی نمانگور نلوزو مانگور نلوزو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ نخوت نا ام سلم رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو یا رسول اللہ دا یو دی دا ترزوی دا دا بل دی دا ترورزوی دی نو دوم رای مبت بخت کهو چی تی پریدین پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی لا حاجت لی بھی ما زمان دوی تی زورت دیشتی دا ترزوی چی دینو زمان عزتی تار تار کرده دو ما بسی بشیر و شایره که خبری نکو دی دا بل چی کم دی ترور زوی داخو میں بس خرگنی کم رازی فهو اللذی قال لی بی مکہ تما قال داخو منگ سر آگا سکڑی دی با مکہ کی جی سکڑی دی اگوی تی خبر ورسی نا ابو سفیان او دا سر دا زویم راگل او جعفر نا اگه قسمو کرو دا ابو سفیان وی یا با پیغمبر منگل اجازت را کئی چی منگو سر ملاوشو او یا با زید اخپل زوی دا زن سر روان کم او با جنب دا از مکہ باندی جی چر تلالم بس مر بشم دل وگی و تن دینا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا جی کل پتہ ہو لگی دیو او دی نرم جراؤ چی دیوی چیز بوزم و دا زوی بزن سر بوزم بس اجازتی ورکو نو باغ ٹیم کی علی رضی اللہ عنہ ابو سفیان تا دا خبر اکڑا وی تاسو پخپل با پیغمبر پسی ورشی او دیسو تووا ہے سنگ چی دا یوسف علیہ السلام رونو یوسف علیہ السلام تویلو قالو تاللہ لقد آثرک اللہ علینا یوسف علیہ السلام رونو سو یوسف علیہ السلام تویلو وی اللہ تا پا منگ بانی راہ کارکڑی و ان کننا لخاطئین او منگ بغلتی منگ ملامتی کلی چی دیور لابو سفیان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی بڑیری کے ہوتے تک خبر اکڑا تاللہی لقد آترک اللہ علینا پیغمبر ہوتے لا تثریب علیکم اليوم اس ملامتی انا تازمانی نشتی یغفر اللہ لکم اللہ تازمو بکی نو پتہ کٹیم کہ ابو سفیان اسلام قبول کو او عبداللہ ابن ابی امیہ اغم اسلام قبول کو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا غدوانونا اسلام قبل والومنل او داوی اسلام بیا دیر خیستشو ابو سفیان خو بیده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر ولارو سمو سر ولارو مضبوط او تا سبوری دا حنین پا غزا کرده دیر ناشنا مواقف تیلتا او عبداللہ ابن ابی امیہ
دیم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د فتح په دې غزا کې شریک شو، په حنین کې شریک شو، بیا د طائف په غزا کې شهید شوی دی. نو دې دواړو په لاره کې د قضی کې اسلام قبول کو. چاچا ابو سفیان او عبدالله ابن ابی امیہ، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ماتا اس نے روجی بیم نہیں ہوئے لی، نو خلقم روجی نہیں ہوئے لی، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم روجی ہے. او دی سی رجی پر روایتونو کی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دی دیری تن دینا او دیر گرمیونو پا دی مخاو پا دی سر بے اوبالا ہوئے لی، او داگا تکلیفون دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و صحابہ کرامو زمان دا پار اوچت کردی تی چی دوی تیرا دین ورسی. نزک عبداللہ ابن عباس ہوئی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رو جو و منگو سر دیزی ہوتی، بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یہ علاقی تا ورسی دو کدید و تولی کی کدید دا اوبا دی اوبا دا عصفان او دا قدید علاقی پا منز کی، نو دا دزی کی رو جما تکڑا او ملگرم رو جما تکڑا. یہ روایت کی دیسی رہ دی جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو ہوئے لیشو چی یا رسول اللہ بازو خلق روجی نیولی جی تاسو نیولی، نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا قدید علاقہ کی یہ لوخی دا اوبو رو اختو دا طولو پا مخ کی اوبوس کے روجی ما تکڑا ناغا طولو ما تکڑا. او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیسی موئی انکم قد دنوتم من عدوکم والفطر اقوى لکم، رو رو تاسو نجدے کی گئی دشمن تا او بوزا او دا روجی ما تول ساسو دا پارا بورا دی دا ہوئی رخصت. فمننا من صام ومننا من افطر، چا روجی نیولی و چا بوزا کردی و خوب بیا چی کل نجدی شو چی پا سبال بیا مکیتا ورننا و تو، نو بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امرو کو اس بروجی ننی سی طولو تا اس بروجی ننی سی مکی قصید چاری نیوی چاہ ننیوی اس نا تکی چی اس با دشمن تا بیا مقابلہ کیو بیا کمزور ہے. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دقا علاقہ کی قدید علاقہ کی روجی بیا ما تکڑا دقا زکیو ناشنا واقعی را پیخشو آگا با ذکر کم و بیا وقت منگ سر ختم دے. صحابہ کرام یو علاقی تا ورسیدو مر الظہران، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و صحابہ کرام دقا زکیو ورسیدو، نو آل تا دوی زال میویشو کولی گرزیدو پا دے ونو کی یو طرف تا کی کرو ونی و بلی ونی و دا گرزیدو پا کی. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا کی اگوی تاوی چی دادا میو پا کی دادا ناغو تا یا رسول اللہ اکون تا ترع الغنم تا گوری بیزی ساتری یا رسول اللہ دکی دا مہارت خدا کا چاہی چی بیزی ساتری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی نعم وحل من نبیین اللہ وقدر عاہر پیغمبر ساتری دی بیزی. نو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ ونی تبرا خطرہ دا میوی را شکو لی رجی کلب دا سیلی رالا او دا ونی دا خاخ بے او خوزو نا عبداللہ بن مسعود مسلم او خوزو دا اگر دا بدن ندیر کمزور ہے دا اگر دا پندیخ کارش صحابہ کرام او خاندل تیر نرئی پندیوی دا اگر و تی مم تضحکون تسولی خاندی اگو یا نبی اللہ من دکت ساقی عبداللہ بن مسعود دا پندی دیری نرئی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی والذی نفسی بیجے پاگا رب می دی قسمی دی چا پلاس کی چی زمان سادا لہما اثقل فی المیزان من احد دا پندی دا قیامت پورز پتلکی دا احد غر نمزیت درنی دی دا معمولی سڑک ہونے دی پا بدن سکار کی یو سڑے دی پیڑ سٹی دی دا سٹی دے ہو خواہ دا باڑی نا غٹ دے ہو او باڑی ساتلی دا دگل چنجول او خاورول او دگل بیوڑی نا عبادت شتی نا ذکر و اذکار شتی نا دا اللہ دا پارا بدن استعمال اول شتی او دا بدن دگل ساتلی دا پا دی خو کار نکی زمان بدن غٹ دے کار پا دی کی چی انسان کی سمر ایمان دے طول خبر دا ایمان دا طول خبر دا تقوی دا دینداری دا چی چاکی سمر دینداری دا زور آورد. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ پندی کمزوری دی پا وزن کی وزوروری دی پا ایمان کی.
جبل احد ته وګوره په مدینه کې هغه دی څومره غټ غر دی دا پنډۍ د دغه غر نه درنیږي دا د ایمان زور دی که نه نو دا واقع هم په دغه ځای کې راپېښه شوې وه یو بل کار دغه ځای کې دا وشو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه مر الظهران کې د شپې ملګرو ته ده وي اور بل کوي ټول اور بل کوي خلکو اورونه بند کړي هر سړي بس یوسو سو راجمع شوي اورونه بل کړي وو لس زره کسان نو ډېر ناشنا منظر جوړ شوی وو ځکه چې تکه توره تیاره ده او لس زره لښکر او بیا ځای په ځای اورونه لګېدلي نو هغه ناشنا منظر وو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په چوکیدارۍ باندې عمر بن الخطاب رضی الله عنه مشر کړی وو په دې باندې به اکتفا وکړو انشاءالله په روان درس کې او دا مکې دا فتح کول دا په یو څو قسطونو کې ځکه چې دا واقعه لږ تفصیلي ده نو انشاءالله په روان درس او بیان کې د دې به خبره شروع کوو چې اور هغوی بل کړو بیا عباس رضی الله عنه هجرت وکړو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تره عباس رضی الله عنه هغه هم راغی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ملاو شو نو د دغه ځای نه به انشاءالله دا واقعه بیا مخکې بوزو الله دې موږ پوه کړي په قرآن او حدیث باندې او الله سبحانه وتعالی دې موږ د صحابه کرامو په نقش قدم روان کی هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.